او ده حضرت ابي مالك رضي الله تعالى عنه څخه روایت دی يقول چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل ليكونن في امتي اقوام يستحلون الحرر والحرير. تعالی رسول فرمایل چې زما په امت کې براتله کې زمانه کې داسې انسانان پیدا شي چې هغه به د ځان دپاره زنا حلاله بولي، نوم به بل نوم ورکوي، حریر د ورېښمو جامه به اغوندي او د ځان دپاره به حلاله بولي. او وایي والخمر والمعازف، او شراب به په یو په بل نامه باندې څښي. نن چې د بار ملک د لندن او د جرمن څخه د دوبۍ او د تایلند څخه تا ته په دبلي کې بند شان را روان دي. ای ظالمه د خدای، ولې خپل نسل په خرابوې؟ ولې خپل نسل په خرابوې؟ تا د یو عالم سره دې تحقیق کړی دی چې دا خو بند پېښ شی مانه راغلی دی، دا جواز لري، دا حلال دی که نه؟ هغه شراب یې په یو په بل نامه باندې د الله رسول څه فرمایل؟ په بل مخکې روایت کې تېر شولو چې د الله رسول فرمایي لا يشربن ناس من امتي، زما د امت څخه به انسانان ضرور څښي، خامخا به څښي الخمره، شراب به څښي، لیکن شراب یې نه بولي. ويسمونها بغیر اسمها، دې ته به د شراب نوم نه ورکړي، دې ته به د ریډ بول نوم ورکړي، دې ته به د انرژي نوم ورکړي، دې ته به د بل شي او دغه رقم د قسم نومونه به د دا ستایي. دي شراب د الله رسول فرمایي 1400 کاله مخکې وینا ده. د الله رسول فرمایي لا یشربن من امتي، ضرور به زما امت په دې باندې مبتلا کېږي او دا به څښي، خامخا به څښي الخمره ويسمونها بغیر اسمها. دغه شراب په بل نامه باندې بولي. دا خو شراب نه دي، دا خو منسټر دی، دا خو شراب نه دي، دا خو ریډ بول دی، دا خو شراب نه دي، دا خو انرژي ده. د دې تحقیق تا کړی دی چې په دې باندې څه ګډ دی، څه د دې په ملک باندې ننوتل. اوس ځان رایستل زموږ دپاره مشکل دی. الله دې موږ پر ایمانو باندې پاس کړي. قسم فتنې چې په موږ کې ورځ په ورځ زیاتېږي، ورځ په ورځ دا فتنې خورېږي. نو حضرت ابي مالک رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې زما په امت کې به داسې انسانان راسي یستحلون المعازف، سروز به د ځان دپاره حلال بولي. حضرت علامه ابن قیم رحمت الله علیه یو عجیبه خبره کوي چې اسلام موږ ته دوه سرحده را معلوم کړي، دوه شان را معلوم کړي. یو شکر عند النعمه، چې الله پر تا باندې نعمت وکړي شکر یې ادا کړه. والصبر عند المصیبه، صبر د غم په وخت کې. دا د اسلام اصول دی. که د هر یو وکړي الله به تا ته اجرونه درکړي. د بچي واده دې سو، بچي ته د دسمان او کوزده وکړل، خوشحالي ده. 2 رکعاته نفل په مسجد کې وکړه، الله لره شکر وکړه، الله به پر دې خوشحالي باندې تا ته نور اجرونه درکړي. په کور کې دې مصیبت راغلی، غم راغلی، صبر وکړه، الله دا ستا پر لار باندې ولاړ، الله به پر دې صبر ته اجرونه درکړي. او دواړه هلاکت د کفارو لپاره دی. کفار چې کوم وخت الله نعمت ور باندې وکړي دې کبر شروع کړي، چې کوم وخت پر دې باندې غم راځي دې قسمه الفاظ شروع کړي. دا د دواړو لپاره هلاکت، د بده مرغه. نن شیطان په موږ کې داسې داعیه پیدا کړې ده چې زموږ مسلمان ورور د اسلامي حدود څخه وایستي. د اسلامي حدود خدا و چې د نعمت په وخت کې، د واده په وخت کې، د دسمال په وخت کې ته خپل د بچي پر دسمال باندې، پر کوزه باندې، پر واده باندې شکر ادا کړه، 2 رکعات نفل وکړه. ما او تا ډول راولو، څنګ ته همسایګان ضعیفه مریضان سیاسري وړوکي ماشومان مې د خوب ایستلي، ته به هم ځان له جنت غواړې. افسوس پر تا باندې. دا د الله شکر دی چې تا وکړي، تا ته الله نعمت درکړي، ستا بچی رالوی کړي. نن تا کوزه وله وکړل، تا واده وله وکړي. د واده په سلسله کې، د شکر په سلسله کې تا ډول راولي، شوکي دې راوستی، دغه ذلیلان دمامان دې راوستل چې نن دې ته د ډم نوم نه ورکوي، نن دې ته د هنرمند نوم ورکوي، نن دې ته د فنکاره نوم ورکوي، د معزز نومونه ورکوي. دا نه فنکاره دی، دا نه هنرمند دی. در دې ذلیله معاشرې نه دې راوړي، در دې ذلیله بل قوم نه دې راوړي. کم سړی چې دا ذلیله خلک و خپل کور ته داخلي، هغه ذلیله ده، کورنۍ ذلیله ده. پر دې باندې د عادل سړي د دې شهیدان نه قبلېږي، دا فاسقان دي د دې شهیدي نه قبلېږي. تاسو حنفي فقه وایي د دې انسانانو شهیدي نه کمېږي.
هغه څوک چې خپل کور ته په واده کې ډول راولي سروز او سروزګران راولي د دې سروزي د دې فاسق شاهدو خو نه قبلېږي چې نه قبلېږي شال چې راوستلي دي هغه په دې فسق راځي دي د هغه شاهدي